زما عزتمند مشرانو او ګرانو وروڼو او دوستانو، د جنت بحث مې هلته شروع کړو. خدای پاک دې زمونږ او ستاسو ټولو نصیبه وګرځوي او زمونږ ایمان او یقین دی چې خدای پاک به بوزي انشاءالله. یو آخري خبره درته کوو، نو بیا د رمضان مسائل به شروع کوو انشاءالله. جنت کې به لوی نعمت، د جنت هر څیز لوی نعمت دی، ځکه خدای د دنیا د څیزونو صفتونه نه دي کړی او د جنت د څیزونو یې صفت کړی، د باغونو، د میوو، د نهرونو، د ښځو، د جامو، د ګرځېدو، د خورا څښاک. خو د هغه ټولو نعمتونو نه لوی نعمت د خدای دیدار دی. خدای پاک دې مونږ ته نصیب کړي. دنیا کې د سړي د بادشاه د لیدو تمنا وي چې زمونږ دا بادشاه به څنګه وي. کني بادشاه هم د ده په شان دی، سترګې دي، غوږونه دي، لاسونه دي، خپې دي، او د دې بادشاه نه مخکې به په کوڅو کې ګرځېده. خو چې بادشاه شي نو خلک ورته په تماشه ولاړ په سړکونو، په دروازو. نو هغه بادشاه چې د جنس د انسان نه دی، د هغه خواهش په زړه کې راځي د خلقو. نو هغه ذات چې د ټولو عالم نه جدا دی، هغه د انسان په شان نه دی، نه د مخلوق په شان دی. نو د هغه تمنا او د لیدو به څومره ارزو وي خدای چې دا به څنګه ذات وي. ډېر سپیره په دنیا کې شته چې خدای مني خو د هغه دیدار نه مني، او چې څوک یې نه مني خدای به یې د دیدار نه محرومه کوي. جنتیان چې جنت ته لاړ شي نو دا د دواړو جهانو د سردار بیان علیه الصلاة والسلام چې لومبۍ ورځ د جمعې وي. خدای ته به معلومه وي، ځکه جنت کې شپه او ورځ نشته. خدای وایي لا یرون فیها شمسا ولا زمهریرا. په جنت کې نه لمر شته نه یخ نشته. دا انوار او سپوږمۍ د دې جهان سره تعلق لري، دا به خدای ختم کړي. خدای وایي د شمس کوورت و اذا النجوم انکدرت. دا ټول انوار او سپوږمۍ او ستوري به ختمي، هلته به رڼا وي خو بغیر نوره. د جنت د خفتو کې به راډونو په شان قدرتي بلفونه او رڼا وي. موسم او وخت به داسې لکه د سپرلي په شان، نه ګرمي نه یخني. نو په لومبۍ جمعه کې د خدای پاک سره ملاقات. خدای پاک په جنت کې جنتونو نه بره یو ځای دی، هغې ته کسبان المسک وایي، د مشکو ډېرې. په هغې به د خدای پاک عرش راشي او په عرش باندې به خدای څرګند وي. خدا چې څومره جنتیان تلي دا بړومبې ملاقات یې د خدای پاک سره. نو ګمبتو دا دغه به محرابونه به کرسۍ به مختلف، او د هر چا د هغه د درجو مناسب. داسې کرسۍ به د زبرجدو، د سرو، د سپینو، مختلف خلق به د مختلفو درجاتو مناسب په کرسو ناست دي، او عام خلق به د مشک او د زعفرانو په ډیرو ناست دي.
خو د چا زړه کې به دا نه راځي چې زه په درجه کې کم یم د بل نه. هر سړی به په خپل مقام بې اندازې خوشحاله وي، ځکه جنت د خفګان ځای نه دی. نو زړه کې به د غم او د خفګان تصور نه راځي. چېرته به د کمې درجې والا د بر درجې والا ته نه پسخېږي. نو خدای پاک به د بره طرف نه څرګند شي. دا یو صحابي بخاري او مسلم شریف کې بیان دی مختلفو ځایونو کې، او صحابه کرامو په مختلفو مناسباتو کې د زمونږ د ښکلي پیغمبر نه تپوسونه کړي چې موږ به خدای وینو. وی څنګه به وینو؟ وی داسې واضح او داسې صاف او داسې بغیر بیړ باړه لکه چې نور د اسمان په منځ کې خلک ویني. نه بیړ باړ ته حاجت شته، نه ټیل ته حاجت شته، نه د نږدې او د لرې فرق شته. که سړی غر ته وخیږي او که په ځمکه وي، نور ورته یو شان ښکاري، او که ګڼ ولاړي که جدا ولاړي، نور ورته یو شان ښکاري، او بې شک او بې شبې ورته ښکاري چې وریځ او لکه تاسو څوارلسمه سپومې د څوارلسمې شپې چې وریځ ني، نو هغه بغیر بیړ باړ او بغیر د شک شبې او بغیر د اونچ او نیچ او بغیر د ښکته او پورته نه یو شان وینې. دقه شان به خدای پاک وینې. هر سړی به په خپل مقام کې. زمونږ عالمان وایي دا خدای زمونږ ښکلی پیغمبر دوه مثاله بیان کړي دي، یو یې انور ښودلی دی، یو یې سپومې. داسې نه ګورئ چې خدای د انور په شان دی یا خدای د سپومې په شان دی. دا تشبیه د لیدو سره ده. لیدل به داسې واضحي او بې شکه وی او بغیر بیړ باړ وی او بغیر د ټیل نه، لکه د انور لیدل او د سپومې لیدو کې ټیل ټال بیړ باړ شک شبه پکې نه راځي. نو د خدای د لیدو تشبیه د لیدو د انور او د سپومې سره. داسې نه چې خدای د انور او د سپومې په شان نه دی. خدای پاک وایي لیس کمثله شیء والسمیع البصیر. د خدای په شان هیڅ شی نشته، یعنی خدای چا په شان مشابه نه دی. نو هر سړی به په خپل مقام چې خدای پاک را څرګند شي. پیغمبران هم ناست دي او مسلمانان هم ناست دي او د ټولو امتونو مسلمانان ناست دي. خدای پاک به داود علیه السلام ته وایي د خپل کتاب تلاوت وکړه. یو مجلس په جوړ شي، د هر مجلس شروع خو په تلاوت کېږي. نو داود علیه السلام په پیغمبرانو کې بې اندازې خوش آوازه تیر شوی. چرته به چې حضور پاک د یو صحابي تشبیه کوله د هغه د آواز د خوش آوازه، وی خدای داسې ښکلی آواز ورکړی لکه د داود علیه السلام. داود علیه السلام به چې خپل کتاب لوسته نو دوه کماله و په هغې کې. د هغه د کتاب نوم دی زبور شریف، او عام پکې وظایف دي، احکام پکې نشته. احکام یې د تورات. نو یو خدا چې ټول کتاب په سترګو رب کې لوستی شو، زمانه به ورته خدای پاک را غونډول او اوږدول. وی زما په اس ځین واچوی. نو چې په ځین به یې په اس اچو، دی کې به د ټول خپل کتاب لوستی. دا کمال خدای ورکړ. دویم چې به یې لوسته په خپله لهجه، نو مرغانو او غرونو به ورسره ثنا ویله، مرغان به کېناسته. خدای پاک وایي قرآن شریف کې یا جبال عویبی ما هو الطیر. یا غرونو او مرغانو د سره ثنا وایه. نو چې ده به خپله وظیفه شروع کړه د زبور شریف، غرونو نه به آواز شروع شو
او مارغان به کېناسته. نو دومره خوش اوازي خدای ورکړه. خدای په دې مخلوقاتو کې ناشنا ناشنا څیزونه پیدا کړي. د مارغانو کې یو مارغه دی عام نی، نو د هغه یو سوریلي آواز او ښکاري مارغه دی. فارسی کې ورته دګران وایي. نو چې هغه خپل ساس شروع کړي آواز، دا ټول مارغان ورته کینی. نو د ده چې څومره خوښې وي نیسي بیا. داسې جال خدای ورکړی. د مارغانو کې څومره قسمه قسمه آوازونه، د چا آواز قبیح او د چا ښکلی. نو انسانانو کې خدای پاک آوازونه پیدا کړي دي مختلف. نو د داود علیه السلام به بې اندازې ښکلی آواز، نو هغه ته به وایي تلاوت وکړه د خپل کتاب، هغه به تلاوت وي. بیا به خدای پاک هر چا سره جدا خبرې کوي په یو ساعت کې، چې د خدای او د ده په منځ کې به ترجماني نه کېږي. هر چا مزاج پرسی، لکه میلمه سره سړي ستړي مشي کوي. د هر چا د خیریت تپوس، لکه خدای پاک دی وخت کې د ټولو اوازونه په یو ځل اوري. د هر چا سوال، د هر چا دعا، د هر چا جړه اوري په یو ځل په یو وخت، او د هر زړه نه خبر دی په یو وخت. علیم بذات الصدور، د هر چا د زړه د احساساتو، د ارادو، د نیت نه په یو وخت کې خبر دی، په یو سکند کې. نو دغه شان به هر چا سره په هغه یو وخت کې خبرې کوي. د دواړو جهانو سردار یو مثال ښودلی دی. یو سړي سره به خبرې کوي، ورته به دا وایي فلانکي، دا زه مثال وایم چې په فلانکي موقع د نسوار کو، فلانکي موقع د سګرټ څکل، دا مردار څیزونه، فلانکي وخت کې د ښځو ته کتلو، فلانکي وخت کې د دا دروغ ویلو. دی چې دا اوري، خدا به د ده او د خدای په منځ کې بل څوک بیا نه و. دی به وایي زړه کې چې خدای خو راته دا واړه نسوار سګرټونه یاد کړ، که هغه غټ یې راته یاد کړ، خو زه غرق یم، بیا مې جوړې جنت نه وباسي. وی دا دې کړی، دا دې کړی، دا دې کړی. دا واړه ګناهونه د لویو لاره ده، اگر چې بد کېدل ته ګران دی، ټول په دې کې مبتلا دي. خو خدای پاک ته چې سړی توبه وباسي، خدای بیا نه کړو معاف، د خدای عجیبه دربار. خدای په هغه ګناه خفه کېږي چې ته پې اړ توبه ترې نه وباسې، او چې توبه دې ترې وکړله هر څه درته معاف. د خدای لوی دربار دی. نو دې به زړه کې وایي چې خدایه، کنی خدای هر څه نه خبر دی، چې دی خو راته واړه واړه یاد کړه، که غټ یې راته یاد کړه، خو زه غر کې. خدای پاک به ورته وایي زه دنیا کې مې در باندې پرده اچولی او غټ مې درته معاف کړي دي، نو دا مې هم درته معاف دی. دا 12مه پاره کې دې ته اشاره ده. واسروا النجوى الذين ظلموا، د خدای او د بنده منځ کې به د راز خبرې نجوا دی ته. بیا به هر یاد ته وایي څه غواړې چې درکړم. دی به وایي خدایه هر څه دې راکړي، جنت دې راکړي، میوې دې راکړي، داسې ښځې دې راکړي چې قسم دې د هغې صفت زه نشم بیانولی، ځکه قرآن او حدیث کې ډېر صفت راغلی. او دا خوشحالی دې راکړې، دا دې راکړې، نور به څه غواړو. خدای پاک به ورته وایي زه یو انعام در سره کړم،
زه به ټول عمر تاسو نه خفه نشم. زما د رضا اعلان دی. نو خدای پاک وایي ورضوان من الله اکبر، د خدای رضا به د ټولو نعمتونو نه ډېره غټه وي چې د سړي د زړه نه دوزي چې خدای ما نه خفه کېږي آینده دپاره. نو د دې نه لویه خوشحالي شته، نو بې اندازې نعمت به راشي. دا به د خدای ملاقات په یو ځل د ټولو جنتیانو سره چې دی واپس راشي خپلو ځایونو ته لاړ شي. نو دومره به خشته شوي د خدای په لیدو او د خدای په تجلو او د خدای په دیدار چې خپلې ښځې به ورته سجده کوي چې دا خو دا زموږ خاوندان خو بدل شوي. بیا به د مختلفو دپاره مختلف وختونه وي، دا به عام دیدار وي. خدای پاک وایي وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره، ډېر مخونه به تر و تازه وي او د خپل خدای ته به کتونکي وي. په دې مخ خدای وایي ولقاهم نضرة وسرورا، خوشحالي او تازګي به د هغوی په مخونو واچوم. داسې به خوشحاله او داسې تر و تازه وای چې حورې به ورته حیرانې شي. بیا به د هر چا دپاره جدا وخت د پیغمبرانو دپاره خو چې کله غواړي خدای به د هغوی او د خدای په منځ کې پردې لرې کوي، خدای سره به خبرې کوي. د چا دپاره به هفته کې د ملاقات اجازت وي، د چا دپاره میاشت کې، د چا دپاره په کال کې، او عمومی ملاقات به یو ځلې. نو د دې نه بل لویه خوشحالي نه چې د دواړو جهانو سردار وایي قرآن شریف کې بیان دی چې خدای به د خپل رضا اعلان وکړي. د جنت یو 8 دروازې دي او د دوزخ اووه دي. قرآن شریف کې خدای 14 پاره کې وایي لها 7 ابواب لكل باب منهم جزء مقسوم. سورة حجر کې د دوزخ اووه دروازې دي او د هرې دروازې جدا حیثیت او د جنت 8 دي. جنت دی یو خو دروازې 8 دي او بیا پکې درجې چې دي هغه 100 درجې دي. د ټولو نه بره ته جنت الفردوس وایي چې د هغې نه بره صرف د خدای عرش دی، اخوا مخلوق نشته. عرش د جنت فردوس چت دی. نو د دواړو جهانو سردار وایي چې د خدای نه سوال کوي نو فردوس غواړي، جنت خدای دې زموږ نصیب کړي. د جنت دروازې 8 ولې دي او د دوزخ 7 ولې دي؟ د یو دروازه زیاتی ده. نو دا زموږ ښکلی پیغمبر وایي خدای پاک دوزخ ته بغیر عمله څوک نه بوځي. څه ګناه خو به یې کړي، جرم به یې کړي، کفر شرک بل څه. او جنت ته به بغیر عملم ډېر خلک بوځي، بې حسابه او بې کتابه. نو دا یو دروازه د هغې خلقو دپاره ده چې دا بې حسابه او بې کتابه به جنت ته ځي، او دوزخ ته بې حسابه او بې کتابه خدای پاک څوک نه بوځي. دا خدای رحمت د خدای د غضب نه زیات دی. خدای وایي ان رحمتي سبقت غضبي. دا حضور پاک ویلي د خدای د طرفه چې زما رحمت زما د غصې نه زیات. نو د جنت د رحمت ځای دی، نو دروازې پکې یو زیاته مقرره کړو. د 8 دروازو کې یوه دروازه ده، د هغې نوم دی باب الریان. د روژهدارو دپاره خاصه په هغې به صرف روژهدار شي. نو اوس یو سوال دی چې مسلمان خو عام روجیم نیسي، منظم کوي، زکاتم ورکوي، مثلا حجم کوي، نو روژهدار خو عام دي. نو خو عام مسلمانان به بیا په هغې دروازه ځي. نو بیا د روژهدارو دپاره د خصوصیت فایده څه شوه؟ تقریبا هر مسلمان چې ځان ته مسلمان وایي روجې نیسي. شکر دې پښتانه په دې صفت کې د ټولو نه غواړي، ځکه روژه د غیرت عبادت دی.
نو چې کوم قوم کې غیرت زیات وي هغې ته روژه نیول اسان وي او چې بې خوند دی بې غیرت دی نو هغې ته روژه به وبلا ښکاري نو بیا د روژهدارو دپاره د دې دروازې د خصوصیت فایده څه شوه نو زموږ عالمان وایي چې دا دواړو جهانو سردار چې ویلي دی نو هغه روژهدار دی چې د هغې د روژې سره بې اندازې محبت او مینه وي او چې کله ورته وخت میلاویږي نفلي روژه نیسي فرض روژې خو ټول خلک نیسي تقریبا خو بعضو خلقو کې د بعضو عباداتو شوق زیاتی څوک چې اوزګارېږي نفل کوي چا کې د سخاوت ماده زیاتی څوک چې اوزګارېږي تلاوت کوي څوک چې خالی وخت ویني درود شریف ویني وایي څوک د خدای ذکر زیات کوي نو هر یو مسلمان کې څه نه څه د عبادت یو جذبوي زیاته نو چې چا کې د روژو د عبادت جذبه زیات دی هغه په دغه دروازه ننوځي فرض خو ټول کوي او بعضې خلک دوه میاشتې روژې نیسي نفلي څوک درې نیسي څوک ډېر روژې نیسي څوک هر ګل او زیارت فرض نیسي او څوک هره میاشت کې 3 روژې نیسي نو چې چا کې د روژې د نیولو شوق او عبادت زیات وي هغې به د دغې دروازې نه ځي باب الریان خدای دا روژه په دې میاشتو مقرر کړې ده او د سپومې په میاشتو دنیا کې 2 قسمه میاشتې دي یو د لمر په حساب دی بل د سپومې په حساب دی د انګریزي میاشتې چې دي جنوري فروری مارچ اپریل دا د لمر په حساب دی د لمر میاشتې دی ته یا د پښتو الپشکال او بادرو سو کتک مگر پوما دا د لمر په حساب دی یا د ایران او د کابل برجونه حمل سور جوزا سرطان اسد سنبلا دا د لمر په حساب دی یا د یهودو میاشتې آذار او نیسان او معاب دا د هغې د میاشتو نومونه دي دا د لمر په حساب دی د لمر میاشتو کې فرق نه راځي او زمونږ عبادات او روژه دا د خدای د سپومې په میاشتو مقرر کړي دي دا راز پکې څه دی د لمر میاشتو کې جګړه هم نه فلانکي تاریخ په یکم فلانکي دی اتوار ورځ ده خبره خلاصه خو د سپومې اول او اخر نه معلوم د سپومې کال د لمر د کال نه 10 ګنټې او 10 ورځې او 6 ګنټې کم ده او د لمر کال ته 10 ورځې او 6 ګنټې زیات ده نو دا راز پکې څه دی زمون شریعت او زمون دین دا آخری شریعت او آخری دین دی او آخری امت دی او زمون ښکلی پیغمبر دا ټولو پیغمبرانو سردار خو خدای په آخر کې رالیږلی دی د ده نه پس نه نوی شریعت شته نه نوی پیغمبر شته او نه نوی وحی او احکام شته ګورې موږ په آخري دور کې یو تیاری کوئ نو چې زمونږ دین او شریعت آخري دی یاوه دویم دا چې د ټولو جهانونو دپاره دی پخواني پیغمبران او پخواني شریعتونه به د بعضو علاقو دپاره او د بعضو دپاره بنو مخصوص پیغمبران به کله به په یو زمانه کې ډېر پیغمبران دلته ملته نو زمونږ پیغمبر زمون کتاب زمون نظام او شریعت خدای د ټول جهان لپاره رالیږلی او آخري دی نو خدای پاکې د عبادات اوقات داسې مقرر کړي دي چې ټول جهان یې معلومولی شي د لمر میاشتې د چا میاشتې به مقررې دی د جنورۍ فروری که د حمل سور جوزا
که د اړ په شکال او که د آزار او د نیسان مختلفې دي. د چا شروع د یو نه، د چا د بل نه ده. خدای د سپومې میاشت مقرر کړه ځکه سپومې په ټول جهان کې یوه ده او ټول خلک یې اول او آخر په لیدو معلومولی شي. نو داسې میاشت مقرر کړه خدای پاک چې د ټولو قومونو دپاره یې، که په غر کې اوسېږي او که په سمه، که په ښار کې اوسېږي او که په میاره کې او په دشته کې، ټول خلک سپومې ویني. هغه سپومې راوخته او هغه د سپومې ډوبه شو. نو هغه یو میاشت چې د جهان ټول قوم پې متفق دی هغه سپومې ده. او هغه میاشت چې هغه د ټول جهان په علم کې راتلی شي، هغې کې تعلیم یافته، جاهل، امی، پړه او ناپړه ټول یو شانتي دي. ځکه د سپومې تعلق د انګریزي تعلیم یا د اردو تعلیم یا د کالج سره نشته. ګوره بوډۍ م ویني، امیم ویني، پوی م ویني، وکیل م ویني، قابل م ویني، د غر سړی م ویني، د سمې سړی م ویني. نو خدای داسې علامې مقرر کړي چې ټول جهان د هغې په پېژندو کې هغه برابر دی. تاریخ چا ته پته لګي؟ تاریخ خو به هغه چا ته معلوم وي چې نن ورته معلوم وي نو سبا ډېرو خلکو ته پته نه لګي چې د اکتوبر 30 دی که یو 30 او فروری څو ورځې ده او جنوري څو ده او اړ به کله شروع کېږي او بادرو به کله شروع کېږي. د دې خو څه علامه نشته. او سپومې خو څرګنده ده، دغه سپومې ده، ګوره ورته. نو داسې میاشتې مقرر کړي چې د ټول جهان سره تعلق لري او داسې میاشتې مقرر کړي چې د ټول جهان په علم کې راتلی شي، ځکه دا د ټول جهان لپاره ده. او داسې میاشتې مقرر کړي چې هغې کې د اول او د آخر څه اختلاف نشته. دا پکې راځي چې میاشت ولیدې شوه یا نه ولیدې شوه، خو دا نشته چې د کمې ورځې نه به جنوري شروع کېږي او د کمې ورځې نه به اړ شروع کېږي او د کمې ورځې نه به حمل او ثور شروع کېږي، ځکه دا مختلف دي د قومونو. د اړ 14 د سرطان اولی د برجونو په حساب. په 22 بیا نور راګرځي د جون. نو دا مختلفی دي او سپومې کې اختلاف. دویمه فایده دا چې د نور میاشتو کې موسمونو کې فرق نه راځي. جنوري او دسمبر مثلا همیشه یخنۍ کې، نو که روژه د جنوري او دسمبر په حساب وي نو ټول عمر به موږ د یخنۍ نه قتل شوي. او هغه خلک چې هغوی د خط استوا نه په دې بل طرف دي، هلته جنوري او دسمبر کې ګرمي، لکه جنوبي افریقا او موزمبیق، هغوی به د ګرمۍ نه قتل کېدل، ځکه هغوی ته جنوري او فروری ګرمه میاشت ده. د سر د پاسه او که په د بل شان وي جون جولای کې وي موږ به د ګرمۍ نه قتل شوي او هغوی به د یخنۍ نه قتل شوي، ځکه جون جولای کې هغوی ته سخته یخني او جبې دغه لیدلي نو اوړی به مو ویني، او که چا د اوړي لیدلي نو ژمي به مو ویني، سپرلی به هم پرې راشي او منی به هم پرې راشي. نو دې قوم ته هم فایده ده او هغه قوم ته هم فایده. دریم دا خو د جهاد یو مشق دی. جهاد کې هر قسم حالات راځي، نو چې سړي صرف د یخنۍ حالت لیدلي د ګرمۍ نه نی خبر چې ګرمۍ کې کم تکلیف دی، او چې د ګرمۍ حالت لیدلي د یخنۍ نه نی خبر چې هغې کې څه تکلیف دی. خدای پې دا روجې بدلی را بدلی چې د جهاد هغه ماده ده کې پیدا شي، په ګرمو علاقو، په یخو علاقو، په سختو حالاتو او په نرمو حالاتو ټولو کې د عبادت کولی شي او د نفس سره مجاهده کولی شي. نو خدای عجیبه نظام را لېږلی. آینده روژه به یقیني د زیارت په راځي،
او د چهارشنبې په شپه به میاشتې ته کتې شي که میاشت ښکاره شه روژه به کنې روژه نشته شکي روژه نی نو چې قطعي فیصله وشي هلې به روژه او د زیارت فرض قطعي روژه ده ځکه 10 پوره کېږي په چهارشنبه نو د زیارت نه به یکم رمضان نو که څوک تراویح شروع کوي د زیارت د شپې نه د بت پرست د جمعرات په شپه دا تراویح شروع کولی شي ختم شروع کولی شي تراویح شروع او اصل احتیاط دا دی چې شکي شپه باندې د سړي نه شروع کوي نو د جمعرات په شپه د زیارت په شپه شروع کولی شي آینده دا جمعه به انشاءالله د رمضان اوله جمعه د تریشن نه پس په عشر څنګه تریشن نه پس په عشر نه ورکې د تریشن هغه دانې به مساوي ښه مزدورۍ کې چې دانې ورکې هغه اصل دانې ټولو نه به عشر ورکې بوس کې خرڅې او د تجارت په نیت دي نو د هغې نه عشر دی او که بوس د خپلو سارو د پاره دی خپله بوساړه ته جوړی نو بیا خیر دی مو ورکړه اپ ته پاره مسنونه دعاګانې نشته ها دا چې خلقو چاپ کړي دا شیخانو بزرګانو لیکلي دي که هغه ویلې شیخه پخه کنې دعا په زړه کې چې څه درځي په پښتو کې وایه درود شریف وایه ذکر کوه او تلاوت کوه د طواف دپاره یو دعام د دواړو جهان د سردار نه نقل نه ده بغیر د حجر اسود او د رکن یمانی سره به ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين او حجر اسود سره بسم الله الله اکبر زمونږ د ښکلي پیغمبر نه نقل دی که خبرې کې که د مسئلې تپوس درنه څوک کوي خیر دی دا چې هلته دا دعاګانې وایي نو دا غلطي کوي دوه غلطۍ کوي یو خدا چې په زوره زوره وایي نو خلقو ته طواف ته تکلیف رسوي دویم دا چې عام خلق خو په عربۍ نه پوهېږي نو یو کس وایي دا نور ورسره وایي نو څوک غلط وایي څوک سم وایي څوک سم وایي ما ته خو په خپله ډېر تکلیف راکوي ځکه چې څوک غلطې دعاګانې وي نو په عربۍ نه پوهېږي یو سړی لګي ښځې او سړی دا طواف کوونکي ورپسې روانې نو دې ته حاجت نشته دا چې چا لیدلي هغې په دې تکلیف کېږي مو په زوره وایه نه اجتماعي شکل کې دعا راغلی ده چې یو دې لګي او بل نه بس ځان له خپل طواف کوئ چې سم وی ذکر کوئ درود شریف وایئ چپ روان طواف د دې ګرځېدو نوم دی د دې دعاګانو نوم نه دی دا ګلبدین او محمدین او باجوړ مولا او کابل مولا جوړې کړي دا زموږ ښکلی پیغمبر نه دی تانه جوړې کړي نه د هغې وینا سنت ته نه حکم دی او نه پکې ثواب شته خاص هلته خرڅېږي دا د ړومبي شوت دعا ده او دا د دویم دا ثبوت نه لري په شرع کې ابوظبي او دبۍ په لار ځي احرام به کوم ځای نه تړي بیا د هغه ځای نه وتړي ابوظبي او دبۍ نه دی وتړي هره مکې مکرمې ته ځي که نه نو جده کې به په احرام کې کوزېږي او که نه د مدینې منورې ته ځي نو بیا خیر د احرام دی نه تړي د جدې نه نیغ بسونه هم ځي او ګاډي هم ځي مدینه منوره کې چې څومره ورځې تېروي نو بیا چې د مدینې نه راځي نو هلته یو جومات دی مسجد ذوالحلیفه ورته وایي او مسجد عمره ورته وایي او المیقات ورته وایي دا هغه ځای نه خلک بیا احرامونه تړي او بسونه هم تړي سره څومره پیسې وي د زکات ورکولو وخت کې هغې نه به ورکوي هغه منځ کې که کال کې زیاتې شوي که کمې شوي د هغې پروا مه کوئ ځان لوټ فکرو کې دا چغې چې وایي پاسې رونو پاسې رونو دا نه ده پکار هر سړی د خپل انتظام کوي او که قوم ورته په خپله دا وایي چې کوه دا خیر دی او قوم پې خوشحاله سي اعتراض پې نه کوي نو خیر دی کنې چاته تکلیف رسول نه دی پکار په خپله دی کوي 10 منټه پاتې دی او 15 منټه پاتې دی او اعلانات کوي دا تکلف په شریعت کې نشته خو چې د سبا بانګ وشي خوراس کاک بند چې دا د یقیني چې دا بانک په اول ټیم کې چې خدای او رسول د طرفه سختی نشته ولې په ځان سختی کوي مه کوئ په دې او دا مو اعلانات مه کوئ 10 منټه پاتې دي 15 منټه پاتې دا مو وایه
بس بانک ته غوږ کېږدي د سبا بانک ته پیس استعمال ښه نه دی ځکه د دې خوند ځي خولې ته مسواک استعمالولی شي سړی او ټوت پیس په نه شي که منکر حدیثي چې احادیث اړه حجت نه دي زه نه منم نو دی د اسلام د دایرې نه وتی دی چې څوک احادیث نه مني که نه نو دا قطعي کافر دی او مرتد دی نو د هغه عملونه قبول نه دي که سړی د یو حدیث نه انکار وکړي په دې بنا چې دا صحیح نه دی یا په داسې دا خو جدا خبره ده او چې دا وایي احادیث اړه حجت نه دي صرف قرآن بس دی نو دا د اسلام د دایرې نه وتی خدای به پیغمبر سره رالیږي زه پیغمبر منم خو احکام یې نه منم ته وایې زه حکومت منم خو حکم یې نه منم نو دا څه منلي چې سړی پیغمبر نه مني د پیغمبر منل خدا دی چې د هغه خبرې د هغه احکام به زه منم نو چې نه مني خو مسلمان نه دی دغه خلک وایي د پیغمبر د ډاګي حیثیت دی بس قرآن یې موږ ته راوړو بس زلال لکه د ډاګي حکم منل نشته هغه چیټې چې راوړه هغه به منې نو دا ظالمان دي نه پیغمبر له خدای اختیار ورکړی دی او هغه په خپله وایي داسې قومونه به پیدا شي چې هغوی به دا وایي چې قرآن کې څه دي په دې عمل کوو احادیث نه منو نه ما محکمات راوړي او خدای پاک د خدای او د رسول تابعداري فرض کړې ده په قرآن کې تعلق د پاره چې کله فارغ هم به راځي د امتیازو د ضرورت د وجې نه خپل اندام ته کڅوړی چولي نو خیر دی که د مانځه وخت کې احساس کې لاړ شي نو خیر دی خو بیا د مانځه وخت کې مثلا بدلی پرتوګ دی بدلی یا د کڅوړی ورته اچوي بیا په دوران د مانځه کې د هغه اودس نه ماتېږي شرعا خو هر مانځه له به مستقل اودس کوي فرض مونږ چا د دوه په ځای درې سجدې وکړې نو زیاتې وکړو نو بیا که ورته رایات شي سجده د صحوه وکړي ما په موږ سپونه د علاج مې ډېر وکړو خو کېږي نه خدای پاک دې په خپل فضل کرم روغ جوړ کړي او دا تاسو ته ښایي ګورئ ټیک ته علاج ضروري دی دا علاج هم خدای رالیږلی دی خو کله دا اسباب دي اسباب اړو اثر نه کوي که سبب هم اثر کوي د خدای په حکم کوي سړی به ښځې ته نږدې کېږي اولاد به یې نه کېږي اگر چې اسباب دي زه د تلم خو اخباراتو کې داسې خبر راځي چې زه پرې پریشان یم اخبارات پرېږده اخبارات خو دین پرې خبرې کوي عالم پسې خبرې کوي اسلام پسې خبرې کوي اخبار له خو چې چا څه ورکړه هغه چاپ کوي د لیلا او مجنون خبرې هم چاپ کوي دې پسې مه ګرځه بیا به سودې شي کوي به خپل کار اخباراتو کې خو دروغ زیات دي د رښتیاونو بعضې خلک حج لځي نو خلک ورته وي ماله د حج نه کفن نه وړه خیر دی که څوک چاته وایي د تبرک کفن راغلی دی په احادیثو کې د دواړو جهانو سردار له یو بیبي لنګ جوړ کړ او هغه وخت کې لنګ کمزوری مو د هغې زوړو نو بیبي ورته وایي دا مې په خپل لاس جوړ کړی دی چې ته یې واغوندې و استعمالی وې ډېره ښه ده نو چې کور ته لاړ ناست و بدل یې راغی د کور نه یو ورته وایي قربان مبارک شه بلم ورته وایي قربان مبارک شه یو صحابي ورته وایي صاحب ښکلی دی ډېر مبارک دی خو دا ماله راکړه ډېره ښه ده چې کور ته لاړ صحابه دی یو صحابي ته ډېر پکار شو چې یا د خدای بنده دومره په محبت والا چا راوړی دی او ضرورت یې مو اتفاقا او ویې غوسته او تا ته غوسته او تا ته پته لګي چې هغه د سوال نه واپس کوي دا خو د ښه کار ونه کوي حضور پاک هغه زوړ واغوسته او دا نوی بند کړ دلی یې راولېږه هغه وی قسم دی که زما په دې حیثیت غوستی چې زه یې واغوندم دا ځان له ساتم چې د حضور بدن سره لګېدلی دی چې زما کفن شي نو مغه یې کفن شو نو بخاري کې په باب دی که سړی ځان له مخکې نه کفن وساتي د تبرک د مبارکو خلقو یا د مبارک ځای یا په زمزم وینځلې شوی مثلا نو د دې ثبوت شته
قبر تیارول مخکې نشته او کفن تیارول مخکې نه روا دي، ځکه کفن ځان سره سړی ګرځولی شي او د قبر په باره کې خو پته نه لګي. خدای وایي وما تدري نفس بأي أرض تموت، دا چاته پته نه لګي چې زه به کوم ځای مرم. چا په دې غرض ساتلي چې مقبره پې ونیسي، یا که زه خپل وطن کې وفات شم ما دلته ښخ کړی نو خیر دی. خو د قبر تیارول په شریعت کې مخکې نه د ځان دپاره نه دي راغلی او د کفن راغلی. سړي کسب حرامي لکه د بینک ملازمت کوي، رشوتونه کوي او هغه د هغې خپل مال نه زکات وباسي او چاله یې ورکړي غریب له، نو غریب سړی اخیستی شي او وادلي ته الله او بلا د هغه سړي په سر کې جا په حرامه ګټلي. په ملکیت بدلېدو سره احکام بدلېږي. د ټولو نه حلاله روزي د طالبانو د مدرسې، ځکه چې چا ګټلي په هر نیت یې چې ګټلي په هره طریقې چې ګټلي، طالب له خو د خدای په نوم ورکړي نو هغه شک و شبه ټوله د هغه سره پاتې شوه. نو دې د خدای په نوم باندې ورکړي سیز خوري نو حلالي. نو د جماعت د طالبانو د مدرسې تالدار ته یقینا وایم حلال روزي اړو د چا شته نه، ځکه چې ګټې واله سره به غلطي راغلي، دله خو د خدای په نوم ورکوي نو د تبدیلې د ملک سره احکام بدلېږي. نو ته تې واله که تاله درکوي. یو خو دا درته معلومه ده چې د فلانکي نه جیب وو او ماله یې راکوي هغه ماله، یا چرګه یې د فلانکي نه پټه کړې ده تا ته معلومه وي نو هغه چرګه ماله. او داسې خو د هر چا په کسب کې شبه راځي، غلطۍ پکې راځي، رشوتونه پکې راځي، نو الله او بلا د هغه سره پاتې شوه، تاله د خدای په نوم درک ته تې واله تا باندې سود نه دی. یو سړی د تصویرونو کار کوي، فوټوګانو باسي، نو دا پیشه شریعت نه ده خوښه کړې او د دواړو جهانو سردار په لعنت ویلی دی. نو که دا تا ته معلوم وي چې د نورې پیسې نشته علاوه د دې نه، نو بیا دعوت مه قبلوه، او که نورې پیسې هم ورسري نو بیا دعوت قبلول شي. خپله دا کوشش چې اختر او روژه د یو شي، او بعضې خلک زموږ د صوبهسرحد کې د اتفاق نه کوي. یعنی مسله دا چې د اسلام حکومت او قاضیان مقرري به چې هغوی څه فیصله وکړه الله او بلا او برګردنې مولا ذمهوار هغه دی، مونږ ذمهوار نه یو. نو کوشش دا پکار دی چې د عام حکم انتظار سړی کوي. دا افراد تفریح لکه زمونږ ملک چې ده دا د جهان په یو ملک کې نشته، نه په سعودي عربو کې شته، نه اماراتو کې شته، نه مصر کې شته، نه سودان کې شته، نه په یو اسلامي ملک کې نشته. دلته افراد تفریح ده. نو دا افراد تفریح زمانه ده خوښه، یو روژه او یو اختر مې خوښ ده، او زما د وس نه بارې زه به څوک سړي سرتورې لمونځ یې کېږي، خو که د ضرورت د وجې نه یې لږ سر یې خرېږي یا په احرام کې یا ورسره سني نو خیر دی، او که سړی د مستۍ د وجې نه سر سرتورې انګریزي سر یې پرېښي او کږه لارې پکې اوښکي او خدای ته ولاړې او ټوپۍ هم ورسره وي یا پیدا کولی شي، نو بیا زموږ عالمان وایي لمونځ یې مکروه دی، ځکه دا د بېادبۍ شکل دی. نو قصدن په سرتوره لمونځ مه کوئ. او که د عذر د وجې نه یا نی سړي سره یا حالات داسې زر تلل غواړي نو خیر دی، یا احرام کې یا په عاجزۍ د وجې نه سر سرګندي د سنت مطابق سر یې سر خریلی نو خیر دی. خدا د بدماشۍ سره او په دغه شکل کې خدای ته ولاړه. زه خو دې ته حیرانم چې عدالت ته ننوځي نو دا انګریزي سر والا سر پټوي، د جج نه یېرېږي، وي دا توهین عدالت. هلکه د انسان د عدالت خو احترام کوئ او د خدای د عدالت د جماعت او خدای ته ولاړ یې مالک الملک ته، نو د هغه د احترام خیال نه ساتي. نو په پټ سر باندې لمونځ کوئ، بې ضرورته کولو سر باندې مه کوئ. سبحانک اللهم ویلي که نه د امام سره یو ځل او بیا یو رکعت دعا ته پاسي نو بیا دغه نشته، او که نه ویلې نو بیا د سبحانک اللهم نه شروع کړي. امام سره کم وخت شامل شوي نو چې څنګه مونځ د امام یا قشان چې پاسې کېما
نو که د جمعې په ورځ په تحیاتو کې شامل شي نو هم چې پاسې نو 2 رکعاته مونځ به کوې، 4 نشته. دا زمونږ مذهب دی الحمدلله. پوره 2 رکعاته به کوې، 4 به نه کوې. هر پیغمبر هغه حق دی الحمدلله، او دا هغه امتیان چې دا هغه په طریقه روان دي هغه ټول حق دي او ټول مسلمانان دي. خو د مسلمان دا خطاب دا زمون امت لراغله، کنی د مسلمان په معنا کې ټول داخل دي. ابراهیم علیه السلام زمون نوم مسلمان کړی، ملت ابیکم ابراهیم هو سماکم المسلمین من قبل وفي هذا. انانو د خپل دین، خو د مسلمان دا لقب صرف زمون د امت راغله، کنی و ټول صحیح او ټول چې د خپل پیغمبر په تعلیماتو ټیک روانو ټول جنتیان دي. وشوې او واده مې شوی دی، خو د ښځې او د خاوند اختلاف دی، پته نه کړي چې ولې اختلاف دی. او خاوند ښځې له طلاق نه ورکړي او جینۍ هم کور ته نه راځي. په هلک چې جینۍ بې تپوسه تلي کور ته که نه نو خرچه په خاوند نشته. کور ښځې ته یې ویلي چې ځه کور ته، نو که نیت یې د طلاق و نو طلاق واقع کېږي، او که طلاق نه یې هسې سرزنش ورکوي نو طلاق نه واقع کېږي. ځکه لفظ د طلاق خو نه دی که نه، کور ته ځه. قرآن شریف په رمضان کې تراو کې دا د نیکانو د سلف و صالحینو طریقه ده، نو هغه سامعینو ته کتل پکار دی. که د شوق والا ولاړی چې مونږ ته زر ختم وکړه زر دې وکړي، او که تنګېږي نو بیا د امام د قوم لحاظ کوي، زیات نه وایي، کم از کم 5 شپو کې ختم کول پکار دی. او که شوقیان خلک یې شیخانې په عبادت نه ستړي کېږي نو کوي دي زیات دی کوي. امام او د قوم پر ازار ښه دا ده چې 5 کې کوي یا 7 کې کوي. 7 چې کوي نو یو منزل به وایي. فوټبال خلک کوي، نو بعضې خلک وایي دا د زمونږ د ښکلي پیغمبر زمانه کې د یو صحابي سر کافرانو پرې کړو نو لوبې ورسره کولې، نو دا د هغې یادګار دی. ما ته خو دا نه ده معلوم. بال خو گیم ته وایي، فوټبال معنی د قدم لوبه، نو د هغې دپاره نه دی فوټبال روا دی. خو هغه لوبه روا ده، خو یو چې بې حیایي پکې ني، دویم دا چې د منځ اوقات درنه نه ضایع کېږي. بې حیایي معنی دا چې بربنډه باندې کې یا ښځې کوي او بیا تصویرونه راځي په ټلویزیون کې یا سړي ورته ګوري، نو دا ښه کار نه دی. او مونځ چې سړي نه قضا کېږي او ښکلي عملونه ترې خرابېږي نو دا ښه نه ده. دا اکثر خلک چې کوي دا لوبغاړي چې دا بار ته ځي دا شرابونه څکي او په قیمتي هوټلونو کې اوسېږي او د حکومتونو پې ډېر خرچې کېږي او ډېر خلک ورسره جواره هم کوي. نو دا د شیطانانو لوبه ده، د یهودیانو هغه لوبه پکار ده چې د جهاد مشق پکې راځي. خو که دا مثلا پکې ني نو هسې د بدن ورزش څه بند نه دی، که فوټبال کوي که کرکټ کوي که والیبال کوي، خو چې بې حیایي پکې ني او منځ او دست نه پاتې کېږي. خپل روندار ته د اصلاح په نیت د پردې ویلی شي او ویلی شي، هر مسلمان بل مسلمان ته ویلی شي، خو د نصیحت په شکل. د والو حق پې د خاوند دی، مثلا د لیور پې نشته. خاوند ښځه والی شي په 3 صورتونو کې. اول دا چې ښځه بې تپوسه ګرځي، زیارت لځي، شیخ بابا له ګرم پیر صاحب له چې هېڅ نام و نشان یې نشته. چې بې تپوسه ښځه وځي بار ته نو هغه والی شي. دویم دا چې ښځه مونځ نه کوي نو خاوند دی والی شي. دریم دا چې ښځه خاوند ته ډول سینګار نه کوي او د هغه تقاضا وي چې واده له ځي خو ځان جوړ کړي، او چې خاوند ته ځي نو په اصحا جامو کې ورنږدې کېږي، نو خاوند دی په دې 3 خبرو والی شي.
خو وای به هم داسې په مخ نه، او وای به هم داسې چې زخم پې نه پیدا کېږي، هسې په سپلی ویشتلې، په کانټه ویشتلې، سپلی ورپسې درځولې، چل ول به کوي، آخر ملګرې ده. خو ښځه کې خدای څه کمزوري پیدا کړې ده، نو ته به اصلاح کې خو په خوږه طریقه. خو که سړي مونځ نه کوو نو بیا بسې بیا به حکومت وایي. فلونو په خادو کې تصویرونه جوړول ښه کار نه دی. که سړي قرآن شریف ختم نه کنو ګناه خو نشته، نه ګناه نشته. یو کال کې کم از کم قرآن شریف خلاصول پکار دی. دا د قرآن شریف حق دی پار مسلمان. او اخترونو په منځ کې واده روا دی کنه، پته نه لګي دا سړی ښځې مردار او دا زاړه قمقل شیخان بې علم دا د قومونو کې داسې غلط رواجونه جوړ کړي او د کافرانو هغه خبرې په مسلمانانو کې ښه کار هر وخت روا دی او ناروا کار هر وخت ناروا دی. که واده د سنت مطابق کې په ښکلې طریقې کې هر وخت یې کوه، او که واده شرابي پکې ډمي پکې هغه هر وخت ناروا. زه یو ځل د مردان په بازار راتلم، ټانګه کې ناست، نو جمعې په ورځ چا واده کو او ډول سورنا ورسره روان. نو دا سړی په ټانګه کې چې یو ناست و، ما سره ما ته وایي ډېر سپېره واده دی. ما ولې وی د جمعې په ورځ کوي. ما وی انا لله، جمعې په ورځ واده بختورتیا ده چې کوم شي ورسره سپېره دی دغې ته نه وی ډول سورنا ورسره سپېره دی. نو ډول سورنا او ناروا ورسره هر وخت ښه نه دی، او چې د شریعت مطابقي دا د کافرانو عقیده به وه، نو دا په اسلام کې بنده ده. واده ښه دی. د دپاره د خیرات دپاره شریعت ورځې نه دی مقرره کړې چې ښه کار کې هر وخت کوه چې کله دی وسې. حضرت عمر صاحب رښتیا ویلي دي چې لوړ سړی چې یا قمقل نه، عمر صاحب دا نه دی ویلی. دا د خلکو یو متل دی په عربۍ کې، کل طویل احمق و کل قصیر شریر. وی هر اوږد خمقل وي او هر لنډې سړی جګړالو وي. نو دا د خلقو خبرې دي ښه، یو متل دی، دا نه حدیث دی نه صحابي ویلی دی. لوړ سړی وي خو هوښیاري. خدای پاک د طالوت علیه السلام په بیان کې وی وزاده بسطة فی العلم والجسم. بادشاہ مې درله مقرره کړی دی طالوت چې جسم یې مضبوط دی او علم یې مضبوط دی. نو لوړ دنګ کټ کټ سړی خو ښکلي، قامت نه وړوکی څومره هوښیار، او حضرت عثمان د قامت نه لوړو څومره هوښیار او څومره پاکانې هستې. د لنډیوالي او د اوږدوالي د عقل سره تعلق نشته، دا هغه د خدای نعمت دی چې چاله ورکړي. زموږ جماعت کې بانګ نه شوی او نورو جماعتونو کې بانګ شوي، نو که ستا دا یقیني چې دا بانګونه صحیح دي، وخت داخل دی روژه ماتولی شي په هر بانګ چي دی پکې یادم ته دا تلوارجن ښکاري. خیر دی یو من دو صبر وکړه. حجر اسود د جنت نه راغلی دی او دا د ګناهونو سره تور شوي، دا صحیح ده او دا زموږ ښکلی پیغمبر ویلی دی او ترمذي شریف کې حدیث چې دا ګناه راکاږي دې سره تور شوی دی. اوس یو سوال دی چې نیکان یې ښکلی او بدان یې ښکلی، نو د بدانو په ښکلو تورېږي او د نیکانو په نیکې سپینېږي نه. دا ولې په راز باندې خدای پاک ښه پوهېږي. خو زمونږ د عالمان وایي د انسان ته یو ښودنه کوي چې د ګناه دومره اثر دی چې کاڼه یې توروي. نو د یارې دپاره هغه د ګناه اثر یې څرګند کړی دی او د نیکۍ اثر یې ختم کړی دی. بل تور داسې رنګ دی چې دا تورې قبلی او بل رنګ په دې نه خیږي، نو هغه تور په تور پاتې شوی دی. حجر اسود په باره کې هم دا راغلی دی او د رکن یماني په باره کې هم. رکن یماني هغه د حجر اسود د مخکې ګوټ کې راځي. دا دواړه وی د جنت ته راغلي وي. زموږ ښکلی پیغمبر دا ویلي. خو هغه د رکن یماني که لاس په وروړی شي، لاس په وروړی ښکلول د هغې نه دي راغلی او نه ورته شان راغلی ده. او حجر اسود که ښکلولی شي ښکل به یې کړي، که ښکلولی نه شي لاس وروړه او لاس ښکل که یا یو لخته وروړه، خو لختې چا سره او کنی نو صرف الله اکبر وایه
بسم الله الله اکبر اشاره ورسره راغلی بسم الله الله. بعض خلک ګوتې ښکلوي دوباره، خو د ګوتې ښکلولو دوباره په شریعت کې ثبوت نشته، صرف اشاره ده بسم الله الله اکبر. داسې اشاره به لکه سړی چې په کاڼي ګوتې کړي. درود شریف ووایه. الحمدلله رب العالمین. خدای دا حاضر جمع وبخي د دې په زړه کې چې څه ارزو او حاجتونه یو د شریعت سره برابر وي، خدای ته په خپل فضل و کرم پوره کړي. چرته چې مسلمانان په تکلیف کې دي یا د تکلیف خطره ده ورته لکه عراق کې، خدای ته نصرت عزت او شرافت او کامیابی نصیب کړي. او د هغې دشمنان که امریکا ده که برطانیه ده که یهود دي که هندوان دي، خدای د خپل کور کې په غمونو مبتلا کړي او مسلمانان د هغې د شر نه خدای محفوظ کړي. خدای د عراق مسلمانان، د فلسطین مسلمانان، د کشمیر مسلمانان، د قبرص مسلمانان، د چیچن مسلمانان، د سرب مسلمانان، د جبرالټر مسلمانان، د الټیریا مسلمانان او د مغرب نیوګنی مسلمانان او د هندوستان مسلمانان، خدا دوی له فتح او نصرت او عزت ورکړي او د هغې دشمنان په هره جامه کې چې دي خدای خوار او ذلیل او هلاک کړي. زموږ د عمل کم د دشمنانو د حملو د شرارتونو نه محفوظ کړي برحمتک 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 برحمتک.